De zaka ka sabav rezi da kur raprivatu no mung de di zimawariu suk che da video guri da hal de di zimawar de no ta su sang de di da kur wali do de di da kur da shat dewal hum der zat kharab shwe de dar ta video chance te pake da gasi de di da kalai no da har sab sta su pataun bani ki mung irada kadi da aw ta su zamung malgirtia u kai da de easy pesa account ta su pa da bani hum mung ta khpal donation ra le gale shai ya ta su pa telephone bani zamung sar rabita kole shai di ba ta su ta khpal number hum wai ta su de di sar hum pa telephone bani rabita kole shai aw no ka da u shin ان شاء الله چې موږ د دوی د کور د شروعات وکړو دغه د خان فلاحي تنظیم به یو بل پروجیکټ ان شاء الله دغه ټیم راغلی دوی دا وکتل او دوی واقع د دې خبرې دغه د دې کار مستحق دي او دوی ته د دې ضرورت دی نو تاسو زموږ سره خپل مینه او خپل مرسته جاری وساتی ان شاء الله چې تاسو په تاون باندې بدا کیږي دته به ان شاء الله روزګار هم کیږي د دوی دا کور چې وشه دا ټولو نغټه خبره ده ځکه چې د دوی د سر سورې وشو د دې به ډیر ټینشن کم شي ځکه دوی ټول چې دین شپکتنه په کور کې دي او په یو کمره کې ژوند کوي نو دا ډیره زیاته ګرانه ده بل دا چې د کور کړی تاسو ولې د حالات د کور ډیر زیات خراب دي نو تاسو په تاون باندې موږ به ان شاء الله خپل جسمانی کوشش کوو او تاسو زموږ سره خپل مالی مرسته وکړي نو ان شاء الله تعالی چې دا کار به د تاسو په مدد باندې او د الله پر رحم باندې کی څومره کسان موږ اوري دا ویډیو ور سره شیر کړي او د موږ سره خپل مرسته جاری وساتي د الله په امان.